او مونږ چې واړو مونږ چې واړو استاد زول واده بل چا تکړه ها مونږ چې واړو استاد زول واده بل چا تکړه نو ټیک د جلو به په ما د خپګان پکاره ما سره غم بیا د کچکو تو د خوارو لسی ها ما سره غم بیا د کچکو تو د خوارو لسی چا په جمعه کې وې سوالو کې باران پکاره نه دی.